नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम रा तिल्क आयातुल किताबिल हकीम। अकान लिन्नासि अजबन अन औहैना इला रजुलिम मिनहुम अन अंज़िरिन्नास वबश्शिरिल्लज़ीन आमनू अन्न लहुम क़दम सिद्क़िन इंद रब्बिहिम क़ालल काफ़िरून इन्न हाज़ा लसाहिरुम मुबीन। इन्न रब्बकुमुल्लाहुल्लज़ी ख़लक़स समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्शि युदब्बिरुल अम्र मा मिन शफ़ीइन इल्ला मिन बअदि इज़्निहि ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम फ़अब्दूहु अफ़ला तज़क्करून। इलैहि मर्जिउकुम जमीअन वअदल्लाहि हक़्क़न इन्नहु यब्दउल ख़ल्क़ सुम्मा युईदुहु लियजज़ियल्लज़ीन आमनू वअमिलुस्सालिहाति बिल्क़िस्ति वल्लज़ीन कफ़रू लहुम शराबुम मिन हमीमिन वअज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकफ़ुरून। हुवल्लज़ी जअलश-शम्स ज़ियाअन वल-क़मर नूरन वक़द्दरहु मनाज़िल लितअलमू अददस-सिनीन वल-हिसाब मा ख़लक़ल्लाहु ज़ालिक इल्ला बिल-हक़्क़ि युफ़स्सिलुल आयाति लिक़ौमिन यअलमून। इन्न फ़ी इख़्तिलाफ़िल लैलि वन-नहारि वमा ख़लक़ल्लाहु फ़िस-समावाति वल-अर्दि लआयातिन लिक़ौमिन यत्तक़ून। इन्नल्लज़ीन ला यरजून लिक़ाअना वरज़ू बिल-हयातिद दुन्या वत्मअन्नू बिहा वल्लज़ीन हुम अन आयातिना गाफ़िलून उलाइक मअवाहुमुन नारु बिमा कानू यक्सिबून। इन्नल्लज़ीन आमनू वअमिलुस्सालिहाति यहदीहिम रब्बुहुम बिईमानिहिम तजरी मिन तहतिहिमुल अन्हारु फी जन्नातिन नईम दअवाहुम फीहा सुब्हानक अल्लाहुम्मा व तहिय्यतुहुम फीहा सलाम व आखिरु दअवाहुम अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सूरह यूनुस यवलसमा पारा अवलनी आयातुन दी। अलिफ लाम रा अल्लाह पीगी पमाना ददी हुरूफ बांदी हुरूफ मुक़त्तआत दी ददी इल्म अल्लाह तदी। तिल्क आयातुल किताबिल हकीम दा आयातुना दा किताब दी अल हकीम ची द हिकमत नडक किताब दी। अकान लिन्नासि अजबन आया दी खल्को ता तअज्जुब व हैरानत्या अन पदी खबर बांदी औहैना ची मंग वही को इला रजुलिम मिनहुम यो सड़ी दद्वीता अन ददी खबरी अंदिरिन्नास ची ते ओ यरवा पैगम्बरान तो यरवा खलक आय दी खल्को ता तअज्जुब पदी खबर ची मंग यो सड़ी तो वही ददीको वबश्शिरिल्लज़ीन आमनू और तज़ीर वर्के कसानो ते चगी ईमान नौड़ी दे अन्न लहुम क़दम सिद्क़िन इंद रब्बिहिम ची यकीनन भी बदवी द पारा क़दम सिद्क़िन मर्तबा रिश्तुनी इंद रब्बिहिम पनिज़ दरब दद्वी। क़ालल काफ़िरून वही काफ़िरान इन्न हाज़ा लसाहिरुम मुबीन यकीनन दा पैगम्बर चे दे लसाहिरुन खामखा जादूगर दे मुबीनुन ख़ारा नऊज़ु बिल्लाह नबी अलैहिस्सलाम ते जादूगर नस्बत को। इन्न रब्बकुमुल्लाहुल्लज़ी यकीनन सासु रब अल्लाह पाक दे अल्लज़ी ग़ज़ात ख़लक़स समावाति वल अर्ज़ ची पैदा करी दे आसमानों और ज़मीन फ़ी सित्तति अय्यामिन पशपगो रज़ो की सुम्मा इस्तवा अलल अर्शि भी अल्लाह पाक इस्तिवा उकड़ा पार्श बांदी इस्तिवा अलल अर्श अल्लाह पार्श इस्तिवा उकड़ा
څنګه وکړه د دې علم الله ته دی زمونږ په ایمان دی چې الله په عرش باندې استوا کړی ده حقیقت او معنی الله نه علاوه بل چاته معلومه نه ده په دې مسله کې مونږ تفویض کوو ځکه دا صفات متشابهات دي او په صفات متشابهاتو کې مسلمان به یقین ساتي نور د هغې په حقیقت باندې بازار نه پی او نه پې دې پیږي ځکه دې علم الله ته دی څنګه استوا وکړه څنګه چې د الله د شان سره مناسب دغه شان وکړه یدبر الامر الله پاک مدبر د کارونو دی تدبیر کوي ما من شفیع نستری سوک سفارش تی الا من بعد اذن مگر پس دی اجازت د الله پاک نه سوکم سفارش نشي کولی ذالکم الله د الله پاک چې دی ربکم تاسو رب دی فعبدو پس د یو ذات عبادت کوي افلا تذکرون فاستاسو آیا فاستاسو نصیحت نه حاصلوي الیه مرجعکم جميعا د الله پاک طرف ته واپس تاسو ټول دا وعد الله حقا دا وعده د الله پاک د رښتونی انه یبدأ الخلق بشک الله پاک په شروع کې پیدا کوي مخلوق ثم يعيد بیا الله پاک دی واپس کوي یعنی مړ به کی دوباره بیا ژوند کوي ليجزي الذين امنوا د پاره دی چې بدل ورکړي الله پاک کسانو ته چې غي مؤمنان دي وعملوا الصالحات وعمل نیکړي د نیکه بالقسط په انصاف سره والذین کفروا کسان چې کافران دي لهم ببدوی د پاره سزا شراب سکل بوی من حمیم د گرمونا د گرمو بو وعذاب علیم و عذاب درناک بما کانو یکفرون په سبب د دوی چې دی کفر کوي د دې د کفر په بنا به دوی ته د دې سزا ملو شي هو الذی الله پاک غزاد تی جعل الشمس جګرځولې د انور ضیاء پړقیدون کی والقمر او ګرځولې د سپوږمۍ نورن روخانه وقدره منازل او مقرر کړی دي د پاره منزلونه لتعلموا د پاره دي چې تاسو معلوم کې عدد السنین شمیر د کلونو ول حساب او حساب یعنی خپل وختونه او ورځې کلونه زندگی عمرونه حساب کتاب پرې معلوم کې ما خلق الله ندی پیدا کړ الله پاک ذالک د هر سو الا بالحق مگر په حق سره د پاره د اظهار د حق یفصل الآیات الله پاک بیان وی آیاتنا لقوم د قوم د پاره یعلمون چې غوی پیږي نو دا د الله پاک د طرف ته د قدرت نخې دي او چې څوک پیږي ان فی اختلاف الليل یقینا په اختلاف په بدل دو د شپې او نهار او د ورځې کې وما خلق الله او هغه چې الله پاک پیدا کړی دی په سماوات پاسمانونو کې ولر دی پزمکه کې لآیات خامخان خدی د الله د وحدانیت لقوم د قوم د پاره تقون چې غیریږي د الله نه ان الذين لا يرجون لقاءنا بشک کسان چې امید نساتی د ملاقات زمنګا وردو بالحیات الدنیا او دی خوشاله دی په ژوند د دنیا وطمئنوا بها او دی مطمئن دی په دی باندې والذین وکسان هم چې دوی دی عن آیاتنا زمنګ د آیاتونو نه غافلون خبره اولئک مأواهم النار دا کسان چې دی ټکانه دوی د پاره جهنم دا بما كانوا یکسبون په سبب د دې چې دی کم کارونه کړی دي کم کارونه چې کی د دې زیب انجام دا نتیجه به دا ان الذين امنوا بشکا کسان چې ایمان نوړي دي وعملوا الصالحات وعمل نکوي د نیکه يهديهم ربهم لا رب خيدي طرف د دوی بإيمان په سبب د ایمانونو د دوی تجري من تحتهم الانهار چې بهيږي بلاندې داغه د اونو نهرونه فی جنات النعیم په باغونو د نعمتونو کې الله پاک به رهنمایي دي تاغیب کې دعواهم فیها بلنه د دوی به په دې جنت کې سبحانك اللهم پاک دې ذات ستا اے خدای پاک وتحیتهم او د دوی د دعا به وی فیها په دې جنت کې سلام سلامتیا یعنی یو بل سره ملاویدل به د سلام وي واخر دعواهم او اخر دعوه د دوی به وی اندا خبر الحمدلله ټول حمدونه خاص د الله پاک د پاره دی رب العالمین چې رب د مخلوقات دی واخر دعواهم الحمدلله رب العالمین